Brindare? La brindare? Brindare? څه وایې؟ برندارې زما بوټونه چیرې دي؟ نو زما څخه ولې پوښتنې کوې؟ هر ځای چې دې کښلي دي ورځه هلته پسې وګوره. ما د خونې مخ ته کښلې وه، تا خو باید ځای نه ایښې. درته ولې ویله چې ما نه لیدلي؟ هر ځای چې دې کښلي دي ورځه پسې وګوره. زه کار کوم ته زما په غوږونو څه کار دی ستا به کار مقصد زه دا کار ته کوم هماغسې دې خبرې وکړو چې په هغه بله پلان لیدلې وي بیا برندارې؟ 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 څه وایې؟ برندارې ما ته ډوډۍ را تیاره کړه، بیا زه ځم سبقه ته. سهار وخورې؟ زه دې د خوبه راویښه کړم. ما دا د سهار څه وویل؟ ورسه په خپل یې ځان ته راواخلې، لاسونه دې مات دي. برندارې زما ګناه څه ده؟ د څو ورځې کېږي تا ته دونه درد راغلی دی، ما خو به یې څه کړي نه وي، ما ته ووایه. تا هېڅ نه دي کړي. زما دې د مور د فرمایشو څخه په سر کې ټاکه وه، اوس بیا څومره علي راته ودرېدلې. خیر څه خو شکر دی خلاصه شول، کمبل یې ورټولې شوله، اوس بیا ته راته پیدا شوې. زه نه وم خبر چې تا زما او زما د مور څه بد راځي. ما دا فکر کوه چې مور مې مړه سوه، شکر دی ورندارې په کور کې لرم، خو هغه مې د مور پر ځای ده. زه نه وم خبر چې تا زما څه دونه بد راځي. ما وبخښه، زه بیا تا ته د شي ونه وایم. داسې به دې څو وارې د کوره څخه په ژړا وباسم، ځکه چې ستا مور زه د دې کوره په ژړا ایستلې وم. چیرې مو پرېږدم چې دا کړ د کساتونه درڅه وانخلم. یا خدای، زما مور زما پلار دې مې داسې واخیسته، زه یې چا ته پرېښولم؟ ما ته به اوس څوک ډوډۍ تیاروي؟ زه به چا ته وایم؟ زما پر سر به څوک ته مې لاسونه راچروي؟ زه خو اوس څوک نه لرم.
سلام علیکم. ستړی مه شې سړی. هلته ګیلاس اوبه درسره راوړه. سم. فرید چیرې دی؟ یو پوښتنې مه کوه سړی، هغه نه اوس ولاکه ستا په کیسه کې دی نه زما، دا خپل سر باچا دی. ولې څه یې کړي دي؟ تاسو خو بیا څه نه یې ویلې؟ یو نور به څه راته ووایي، غرمه مې ورته وویل مال راسه ډوډۍ وخوره، ول زه د دې کور ډوډۍ به لا نه خورم. ولې تا خو به څه نه یې ورته ویلې؟ یو نو زه څه ورته وایم، ځکه څه ورته وایم خو ستا خوا به کېږي. ښه دی اوس دومره شو ستا سره جوابونه وایي. اوس چیرې دی؟ زه به د ده سره ګورم. بیا په کور کې د ونندار سره جنجال کړی؟ ما نه دی کړی. نو هغه درواغ وایي؟ ما هېڅ نه دي ورته ویلي. څه خبرې نه ته که Кички ورو кички پکې اچولې پرېږده یار. وژنه مې بس ته څه کوې چې لیونی څه ستا په څه چې وایم ته بیا څوک یې چې راغلې زما مخ ته ودرېدې؟ زه چې هر څوک یم ما تاته پوښتنه وکړه ته راکښنی ولې وایې؟ دا په تا فریاد نه لري، دا زما ورور دی. زه خبر یم چې ستا ورور دی، مګر اوس یتیم در پاتې شوی دی، پر سر یې لاس ورتېر کړه، په غېږ پورې یې ونیسه، لیونی کېږه مه. هغه زما کار دی، په تا اړه نه لري. راځه ها ښځې دلته راسه. چیرې یې؟ څه وایي دا دې درنه دغه دی دی خو ما څه نه دي ورته ویلې. یو نو زه درواغ درته وایم؟ ما څه درته ویله چې تا شیرین اغا ته ویلي دي؟ څه چې دې راته ویل هغه خو دې راته وویله، بل څه راته وایه؟ شیرین اغا په خدای که مې ستا ورته ویلې. ما سهار ما داسې ورته ویل ما زما بوټونه چیرې دي؟ بیا ورته ویل ستا بوټونه ما ته نه دي رامعلوم. غرمه چې راغله ما چې مې د ډوډۍ ورته ویله دا پیدا وه چې ډاکټر سواله یې ورته ویل سهار وخورې. ویل ما چې د مور څه لا ښه نه راتله ښه شوه چې هغه مړه شوه. یو دروغجنه په سپینو سترګو درواغ راباندې وایه، کله مې درته ویله؟ ولې تا نه راته ویله؟ بس بس سترګې مې دې په ګوته در سره وباسم که دې بله پلار دې ته د ښه ویلې وه. دا خو ستا د پلار مزدوره نه ده. دا خو یې لا در اوسه شروع ده چې خپل کساتونه در څه وانخلم پرېږدې ولا کږدم. خلق پر اوس ناسته چې بیا رانه شه بیا که دا کور ته راغلې وې سترګې به دې در وباسم. شیرین اغا ما په خدای کې زده کړي دا به ما پسې درواغ وایي ته ولې په ما باور نه کوې؟ زه په تا نور باور نه لرم. ځه
که بله پلان دې کور ته راغلی وې د ژوند څه کولا که راسه وکړې والله لو دې نځوانه د دې مومن سم کار اخیسته کېږي راځه چې پر کار یې برابر کړم پوهېږې سلام دی ننه ولې ژاړې پوهېږې چا وولې زما ورور وولمه ولې وولې پوهېږې شیطاني میطاني دې کړې ته خو پړانګ یې د ظالم زوی ولې ژاړې الله که نکي په نکي وولمه چې په کور کې هر څه ورته وایي د هغوی د منې زما د نه منې سلام دی مومنه نو ولې دې پلار ته نه وایه پوهېږې خو پلار دې په خبر که پلار نه لرم هغه مړ شوی دی هاله پلار نه لرې خدای دې دوی ته انصاف ورکړي هغه دی چې دا ظلمونه در باندې کوي پوهېږې پلار چې مې ژوندی و کښېنازولم اوس چې پلار مړ شوی دی اوس مې په هره خبره ویې اوس یې د کور پسې واوښتم او راته ویله چې بیا به دې کور ته نه راځې زه چېرې ولاړ شمه سلام دې پوهېږې مومنه پر چا چې د خپل کور دروازې وتړه سي د نورو کورو دروازې پر خلاص سي پوهېږې د چا په کیسه کې مه کېږه راځه اوس زما